چینل ټیچ ټیکټیکس ته په خیر راغلاست. زه یم صبغت الله حتمن. ملګرو ته د نن په ویډیو کې موږ وایو چې څنګه په اسانه طریقه په ورډ پروګرام کې یوه تصدیق پاڼه جوړه کړو. په اصل کې د ډیزاینو لپاره خو خپل پروګرامونه دي، خو ستاسو د اسانتیا په خاطر موږ په ورډ پروګرام کې ډیزاین کوو. نو د هغه لپاره به ساده موږ ورډ پروګرام خلاص کړو، ډبل کلیک به پرې وکړو، ورډ پروګرام به موږ ته خلاص شي. له هغه وروسته ملګرو موږ ته د ورقې د پیج سایز یعنې اورینټیشن به موږ واړو لینډسکیپ ته. کله چې موږ دا اورینټیشن لینډسکیپ ته واړو، له هغه وروسته به ساده راسو ملګرو، د ده ځای به ده کې ډیزاین وکړو. نو انسرټ ټیپ ته راځو، له شیپ څخه یو دا شیپ رااخلم او دلته یې په دې ترتیب ږدم. له هغه وروسته د ده دا روټیشن دلته ورکوم. دا به زه دلته ملګرو په ترتیب کښېږدم او د ده شیپ آوټلاین به نو آوټلاین کړم او کلر به یې دته واړوم. کلر به دا په ترتیب کړو. له هغه وروسته ملګرو له دې څخه یوه کاپي راواخلو، نو به کنټرول سی ویو، له دې څخه به یوه کاپي راواخلو، دلته به په دې ترتیب کښېږدو. کله چې ملګرو په دې ترتیب دا کښېښوئ، له هغه وروسته ملګرو بیا یې دلته راسو شیپس ته. په شیپس کې به یو دا ریکټینګولر شیپ راواخلو او دلته به داسې په دې ترتیب دا شیپ کښېږدو او شیپ فیل به دا فیل کړو او آوټلاین به نو آوټلاین کړو. له هغه وروسته چې بېرته راځو شیپ فیل د ګریډینټ فیل ته راځو او دلته مور ګریډینټ باندې کلیک کوو او ګریډینټ فیل ته راځو. دلته اول ملګرو د لپاره موږ دا کلر انتخابوو. له هغه وروسته راځو ملګرو دلته دا کلر انتخابوو او دلته بیا راځو ملګرو دا کلر انتخابوو. هغه وروسته ملګرو دلته بیرته بیا دا رنګ ورته انتخابوو او دلته دا رنګ. اوس به ملګرو دلته دا په دې ترتیب کښېږدو. او وروسته به دا ساده کلوز کړو او دلته به لږ بلش په دې ترتیب ایډجسټ کړو هلته. او له دې څخه به یوه کاپي واخلو ملګرو، دلته به یې کښېږدو. اوس به ملګرو له دا سمه یوه دا به هم کاپي کړو، کنټرول سی وي به یې کړو او له شفټ سره به یې دلته راوړو. دلته به یې په دې ترتیب کښېږدو. له هغه وروسته ملګرو نو ساده په دې کې ډیزاین. اوس ډیزاین مکمل شو، بیا به راسو د شیپ څخه د ده ځای دا شیپ راواخلو او له هغه وروسته به دلته دا داسې کښېږدو.
ملګرو چې تر دې ځای راورسېداست دلته به ساده شیپ فیل د ده دا نو فیل کو او شیپ آوټلاین ته به دا رنګ ورکو او لږ به د دا آوټلاین د ترتیب کو کله چې ملګرو دا داسې په د ترتیب کښېښوئ اوس به ملګرو بیا راسو د ډیزاین لپاره دلته انسرټ ټیب کې به دا راواخو له هغه وروسته به دلته دا په د ټرینګل په د شیپ ترتیب دلته داسې کښېږدو دلته به ملګرو راسو دلته کلر ورکو او شیپ آوټلاین وي نو آوټلاین کو بیا به کنټرول سی وي او ساده به ملګرو دلته هم راسو له دې ځای به دا رنګ ورکو او سینډ بیکورډ به کو لږ به ملګرو دا په ترتیب دواړه کښېږدو له هغه وروسته به په د سرټیفیکیټ کې خپله لیکنه ترسره کړو اوس به ملګرو ساده راسو له دې ځای به دلته به بیا راسو ملګرو ته به د خپلې اکاډمي یا مکتب لوګو کښېږدئ زه له دې ځای دلته دا شیپونه ږدم یو داسې شیپ به راواخلئ دلته به یې کښېږدئ هغه وروسته به ملګرو راسئ بیا به له دې ځای دا یوه دایره راواخلئ او دلته به یې داسې کښېږدئ ملګرو دته به خپل رنګ ورکړئ او یوه ته به شیپ فیل داسې کو او دته به شیپ فیل دا رنګ کو کله چې ملګرو دا په دې ترتیب کښېښول د دواړو شیپ آوټلاین به نو آوټلاین کوي دا به لږ زوم کو ملګرو ملګرو د ده رنګ به ده ته واړو او د بل رنګ به ژړ ته واړو اوس به ملګرو لوړ ډاټ دلته به یو ور ډاټ راواخلو او دلته به لیکنه وکړو او وروسته ملګرو د دې لیکنې سایز کم کړو ملګرو لږ به دا دایره د ترتیب لږ ملګرو چې غټه سي تر څو هلته خط په راکې راسي
اوس په ملګرو راسو دلته به ساده بیا یې ورډ ډاټ راواخلو نو د ځای به بیا لیکنه کې وکړو کیټ به ولیکو ملګرو کله چې مې سرټیفیکیټ ورته ولیکئ ملګرو له هغه وروسته ملګرو لږ د ده سایز غټ کړو او لاندې به بیا له دغه ورډ ډاټ څخه کنټرول سی وي او یوه کاپي به راوباسو او په دې کې به لیکنه وکړو ملګرو لږ به د ده لیکنې سایز کم کړو ټو له هغه وروسته ملګرو له ده سیوا کاپي واخلئ کنټرول سی وي ووایئ او دلته دا کاپي کښېږدئ او له ده ځایه داسې په دې ترتیب دا هیش ورکړئ کوم کس لپاره چې دا سرټیفیکیټ تیار کړی په دې کې به هلته د هغه نوم ولیکئ له هغه وروسته ملګرو بیا له داسې یوه کاپي واخلئ او په دې ترتیب یې دلته کښېږدئ او دلته ورته ولیکئ کلاس بیا ډاټ ډاټ هغه وروسته خپله لیکنه ورته ولیکئ کله چې مو دا لیکنه دلته پوره سوه ملګرو دا زموږ کومه لیکنه چې ده دا به موږ لږ سایز ورکم کړو او په ترتیب یې کښېږدو دا به په دې ترتیب دلته کښېږدو ملګرو له هغه وروسته به لاندې راسو ډیټ به ور واچوو د دې ځای به راسو ورډ ډاټ به واخلو ډیټ د دې څخه به یوه کاپي وباسو کنټرول سی وي به وو دلته به ساین ولیکو ملګرو د ده سایز به هم لږ کم کړو کله چې ملګرو دا رقم ته په دې ترتیب دا دواړه کښېښول هغه وروسته به د دواړو لپاره یوه لیکه یعنې د لاسلیک لپاره به دلته د ډیټ لپاره به هم یوه لیکه واخلو او د لاسلیک لپاره هم له دې څخه به یوه کاپي زه وباسم ملګرو په دې ترتیب به یې راوړم دلته به یې داسې کښېږدم دواړه به په شیفټ سلیکټ کړم او د ده رنګ به واړوو له هغه وروسته ملګرو زموږ د سرټیفیکیټ ډیزاین راسي په دې ترتیب به دا ټول ډیزاین راسي دلته ملګرو ته یې ساده خپله لوګو کښېږدئ او دا رقم ته ډیزاین به وکړئ
کوم چیرې ملګرو دا ویډیو خوښه سوي زموږ چینل درسره سبسکرايب کړئ او دا ویډیو درسره لایک کړئ کوم د کوم شي په اړه پوښتنه درلودله په کمنټ باکس کې پوښتنه ولیکئ تر څو موږ ستاسو په خوښه ویډیو جوړه کړو تر بلې ویډیو پورې د خدای په امان